ګرانو محترمو پته یاد لرئ دا د یوس خان قصه ده د خویزو د لښکر دا به تاسو ته میلاویږي فردوس سینما جناب پارک ته مخامخ 1 نمبر دکان د یوس خان میوزک سینټر سره به میلاویږي کراچۍ نه پرمیش کوي سید عمر او سردار علي د لکړو نه خورشید ډریور شعر پرمیش کوي کله وکم انکار د شاعرۍ نه او کله وکړم شروع د مجبورۍ نه او شاعران ډېر شو اخره زمانه شوه او شاعري خدا د نور مزدورۍ نه پوزه توره په سکرو کې چې لوارم او څه خبر دي اقربان د لوارۍ نه او په وړه خوله چې کوي غټې خبرې خامخا به دې څوک نیسي د مرۍ نه که بیزې دي که خویزې دي که صافې دي منواله کې بار نه دي ضرورۍ نه زما قام د چا بد ویلی نشم پکې وشي بازي کار د کمزورۍ نه او شیران په قام کې دي لکه ګلونه کرامت موندلی نشي بې خوارۍ نه څوک چې وکړي بادري هغه ښکاروي ټول مخلوق یې شي خبر د بادرۍ نه او صفتونه د هغو خلکو په کار وي چې توروي بهر د کټارۍ نه او بعضې خلکو سره ښې ډېرې پیسې وي څوک یې نه پېژني کتاو د ډېرۍ نه پښتونواله د هغې ځوانانو کار دی چې تېر شوي او چې تېر شوي څوک د خپلې کپرۍ نه چې په 100 روپۍ صفت په 100 غیبت کوم بیا مې مرخوت دی د دغه بیمارۍ نه او جنګ نه ځي په کیسټ کې پرمیش غواړي او خدای دې لاندې کې بې ننګ او د لارۍ نه لوږه تنده په ځان تېره که نېکبخته او زړه دې نه کېږي د ګرمې ترکارۍ نه لور د سلو د سنبال په جیب کې کېده او تو بګاري مددې خاصدارۍ نه او همتي د پیغمبر بنده د خدای ما او زګوار خوښ یم د بنده د نوکرۍ نه په غوجل کې یو غوا مې تیاسې وکړي او نورې غوا ځان سګنده کې مردارۍ نه شاعري کې شاګردي زما څه وکړه او چې خبر دې کړم نو ټولې ګلکارۍ نه او یوس خانه نه وفا او نه صداقت شته او زړه دې بد شي د یارانو د یارۍ نه څو پکې وي نا خبره څو خبرې او لا
په هغه قام سره جوړېږي او د چا فکر له سرګرد چا جبر دي څوک پکې وي ناخبره څوک خبر وي لا پیشاب کې د هغه قام سره جوړېږي او چې زور د مقابل سره برابر وي او دا عزت او لذت دواړه د خدای کار دی او خدای چې چاله عزت ورکړي معتبر وي سیند سپي په خوله بلکل نه مردارېږي او دا متل د مشرانو به بهتر وي بعضې قام له خدای ورکړه ډېر طاقت دی او په قامونو کې به دوی اول نمبر وي او په مومندو کې دا یو رواج پیدا دی او چې په لاره باندې تګې د خطر وي او چې ورغلي په کوم کلي د چا لار وي او کوزنې خلک په برو زورور وي او برنحقه شرمول کوي په لار کې او سم انسان خو مازغه پکې د خر وي او سورچې اوس کې نو سوار واچوي باناره او ناروا کوي مخکو کې اثر وي ثبوتا مړی وکړي بیا شرمېږي او هم خپت پاک کلام پیغمبر وي او چې سپین دي مشران وي د چا قام کې او هغه قام دي او هغه قادر دي چې به بختور وي او پکې امرې بالمعروف قانون چلیږي او ورسره نهي المنکر وي او داسې ظلم چې د چا د لاسه وشي او سمدستي د هغه قام پسې لښکر وي داسې ظلم چې د چا د لاسه وشي او سمدستي هغه ظالم پسې لښکر وي او خوابه کور یې وران مالې تالاشي او بیا یې حال د ټونالیانو نه بهتر وي سپېړه وخوري او ګونه زړه چې شونډې در په در وي او خاندان یې د سکې په شان ته دروند وي د قام مخې ته بیا سپک لکه وزر وي او یې حقیقت وینا کوم او دا مې کار دی او پروا نشته که څوک مانه مرول وي چې زما په دې خبرو نه پوهېږي او دا هغه به د نولي په شان ته سر وي او کوم شاعر چې حق وینا کولی نشي او په جهنم کې به وي پروزی سقر وي
مرګ نشته یوس خانه او خلاص به نشي چې نیټه دې مقرر وي شروع کوم د بیزو او لارې کته دراغلي په خوځو او په خوځو راغلي د بیزو لاره دې خبرې نام څوک دې خبردار دې ثبوت یې په لار کې شرمول او لارول بجيبون لدول او دا ظلمنا کېدل برنګ پرنګ او ټول بیز شي د خوځو د لاسه تنګ او په بیزو کېدلو داسې ظلم زور جبر په بیزو کېدلو داسې زور جبر او وصل قام دې کاو باور په صبر بي صاب صور ورد بيز قام او د خوځو سره ډیر کاو ناکام ګوري بل درک او دې باندې پراره جوړ خپل سرک او د خوځو د غمه او خپل تاوان او ویل بس نور په شرم او ځان سمو کی بکلو پقلارا او تگرا تگی بیا کاوی پدغلارا او دغلار چی زانا جوڑا کبیزو دل کا کاروبار خراب شد خویزو بیزوش تگا تک تبید منی او سرب دوش د ټوکان په قرباني او په حالنا براو باسم ښکاري تا او سکسان د کوزلار برادري تا کانی کی واچاو پاٹکا او هر سری تسری دل بسم پسک او پلال پورا کی بابا ونسوال چا خبر کسرا سری پدغ حال چې خسته کانی کی د ظلم زورا او داس ظلم په دنیا کې نه نورا چې بابا په دغه حال څخه خبردار د غصې نه تاوېدې لکه د ماره
کړه او په وسله باندې جنګ ته برابر کړه شکمار را پرکړه او یو ګیټه کې را تیر پتا ترکړه او د سړي زامن ورکه داسې ماتي داسې کې راکټې شوې د دوی نه پاتې او چې په بنده د ښایسته کاڼي دنده شوه او د ښځو خبره بیا ډېره قیده شوه پرېښودلی نه شي هېڅکله خپل عادت او جوړاو به یې د ګوړې نه شربت او خرڅاو به یې په 20 روپۍ ګیلاس او چا کولی ورسره نسبت وباسه د عزت والا بیلار کې شرماوه جبر بای شربت خرسانه او د عزت والا بیلار کې شرماوه او ښه جبرن بله شربت د خرسانه او ویل دی راشه دا شربت وڅښه د بوی نور باس کوي د لاسه به مې مړې او شربت چرته او صفا د زارو ګوتو روان کړی په لویه لار کې لوټو او نوم د دغه ځوانانو پر معلومېږي او د پلانو امرئ جان بیته یادېږي او دغه 20 روپۍ ګیلاس شکرانه او صفا شو کوه خدای یو بانه او چا بسکلو چا بنسکلو شربت خوش الگل مور کولو عقوبتا او غد چانه کولو شیرنا پرسانو او شرموری دی عزت کسانو او وصانه داسې کار به ورته جوړ شي چې د عمر د برنکونه رزمول شي کوم انسان چې سرکش ربي گیر شي او وروسته جاري چې د خدای په ګروپ کې گیر شي چې د کبر کاسه ډکه پیمانه شي او د نسه نسیو کارو تبانه شي مخکې ګوره چې بس کوي قدرت تبا کېږي چې څوک کار کوي غلطه
یو سړي سره یې جوړه کلانجه او وسې وایي دغه وخت کې وروجه او په پیسو یې د یو بل څوک باسه او غره دا چې ورسره واچولو لاسه او دا سړی یې ویشته په کمانچانو او ناروا ظلم یې وکړلو سوچه سړی غریبي من کبي ثبوتا او دشمني به ورته جوړه شي مضبوطه او چې په لار کې شهید شوی دغه ځوان هسې وایي په نامه باندې سجان دې ګناه په لار کې مړ شو ستړی وړی او په عزت کې پند شي دغه مړی او په شربت باندې روانه وه دنده خوشحالي و مزدوري پکې کېده او یوه ورځ په یو ډاسم راغی د پاسه بې ګناه مړی به یې بل وشي د لاسه دا ډاسم کې ډامولي شام ته راتېر شو او خیال یې نه و د بېتا پاټک نه تېر شو جوړ کما چان تازه ګاډه رانه ولې تیر کو کاتا ډریور غریبي ډېر کبیر لته او دا روپه په شلګون کې وغرض دغه وخت کې پې د شانه وشي ډزه په دې ډز ولګېد عبدالمنانو چې د پلار نوم یې یادېږي موزخانو او داسې اورم چې په قامته مرخېږو او زلمي توپ کې وښایسته ګلبران بیلو سمو دغه ګل ورجې د خدایا او لنډه دا ده چې په حق ورسېده سو خبر نہیں بغیر د پاک الله نه او چې دا مړی بې ګناه وشي د چا نه او دغه مړی یې واپس راوړه خپل کور ته او غم یې پاتې شي په سټو پلاره مور ته جنازې ته یې راټول تمام قام شه او د بیزو صبر په دغه ځای تمام شه او جنازې له راغلي مشرانه او په دې کار باندې خپه و کشرانه
او قام ته وجړل د دغه هلک پلاره او په ما وشي څه ناجیزه غوندې کاره او مشرانو دا خبره واورېدله مشرانو دا خبرې واورېدلې او دار چا د سترګو اوښکې څڅېدلې او که په ډول باندې وشوه جنازه نو او خلک پوه شي په ټوله اندازه جنازه شو خپل مړی سنبال کړه او دا جړای مشرانو که قبوله او چې بیټا کړې دا مړی بې وصوله او بیا راټول شي په جرګه تمرخیله او مشران به ولیکمه بېلابېله پکې حاجي سي احمد جان شته ایماندار د پکې سلمانه ایمان شته او د بیټا د لاسه مړ چې هغه ځوان د بیټا د لاسه مړ چې هغه بلو دغه کار باندې خپه ملک عملو بیتا قماندان صاحب نظرانو او بیتا قماندان صاحب نظرافو او دغه کار شوی د شریع نه خلاف بل ملک فضل منان په خبر ډیرو او قام د خپل سر مال تیرو او بیت خان له خپا په دغه کار شه او قرباني ته د خپل قام په سر تیار شه او زبا کوم ملک کما در کشماره دوسته ملک خپا او هم جباره ست رحمت زپتا وایم زمیداره ځان دې ورساو لښکر په قام لپاره او سم پښتون د تور خواجي دلبر دی دا د تورې نه خبر دی او د نور قام نه دلته غواړم معافي او یو وجود دی که مومن دی که صافي او ټول نومونه کلي کم نه پوره کېږي بیا قصه رانه نیمګړې پاتې کېږي او فرمایشونه درته کېږي وخوانه فرمایشونه درته کېږي دارخوانه او اوس باقي قصه شروع کوي وخوانه او شیخ بابا باندې جرګه شوه مقرره او دا خبره پکې وشوه د زړه سره او په دې ظلم خفه شوي ټول ګزي او بابا زوله د جړاو دپاره ځي
چې جړا وشوله شمشاته او عزیزانې که خبر د دې حالاته او بیا روان شو په طرف د بېدمنیو هلته شته ډېرې غټې کورنۍ ورور چې ورور یې خو د ورور نشي مجبوره بابا چې خانې جړا کله منظوره چې د دغه وسلم وروره خبردار شو بابا زی هرې خبرې ورته تیار شو